السلام علیکم دوستانو تاسو د نوی ډیمر یعنی د پکی د سپیډ لپاره دا یو بټن وی چې ته ډیمر وي او غي انسټالیشن یې نوی فټ کولو لپاره یو طریقه خایو ګورئ جوړ به داسې طریقې سره لري کوي دا تار بل لري کوي دا کم چې پېچ سره مونږ لري ګورئ دا چې لري کو اور پسې دا دویم تار پکی سره لګیدلې دی دا بل لري کو ډیمر نه چې کم تار وته دی کنه یعنی ګرم تار به وي هغه دا دی پیسو تر سره لګیدلې ګوري کاغذ سوري ک سپین وي خوکاری هو چې کم یو ډیمر سره لګیدلې هغه د پکی تار وي دا بلری کوي او دا بل نوې ګوري تاسو خو دا نوې بروري ول په کې ورته واپس په کې بجلی نه راځي که کرنٹ پکې راتلو کنه نو بیا بلاس نه لګوي دا ګوري دا اوس نوې ډیمر موږ راوخصو او دا پکې فټ کوو د دې اوس الډي یو تارې سور دی او